په عربو کې یو دمګر یو چې هغه به خلقو باندې دمونه اچو، لیونی به دمون، تعویذونه به خلقو تکول. د رسول الله صلی الله علیه وسلم متعلق دا مشهوره و چې نعوذ بالله دام لیونه دغه دمګری وی چې یا الله دا سړی په ما پیخ کې ما سره د لیوانو ډیره زوروره اجازه ده، نو دا سړی په ما پیخ کې چې زه دم کوم او د جوړ شي. نو دمګره د پسې ګرځیدي چې زه به چرته وګورم چې دا د لیوانو دم په واچو. د خدای شان اتفاقی اورد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مخاوره چې په مخاوره غو نو دمګره ورته وای چې بچیا ما ستا متعلق اوریدلی دي چې دا لیوانه نو تراشه د دمومه چې ته جوړ شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې الحمدلله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ادمګره ورته چې ته بیا وای رسول الله صلی الله علیه وسلم دا الفاظ ورته بیا وای چې بیا وای ادمګری عمره وخت کې وای چې لا اله الا الله محمد رسول الله. ما دې په خدای قسم ما دنیا لیدلې ده، دنیا او د دنیا لیونی ما دم کړی دي، ما د لیونی د خلې نه داسې کلمات نه دي اورېدلي. دا کلمات یا د خدای کې دی شي او یا د خدای د پیغمبر کې دی شي. دا کلمات د لیونونو. عزیزانو عرض میں داو چې هغه کومه حربه وه چې خلقو نه استعمالوله چې دا قرآن چې دی د خدای کلام دی. قرآن کریم یو اعلان وکړ چې خدا تاسو وایئ چې دا قرآن د خدای کلام نه دی، نو ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فاتوا بسورة من مثله. که تاسو په شک کې په دې خبره کې چې دا قرآن د خدای کلام نه دی، شک نو خدا فاتوا بسورة من مثله، روڑ یو سورت دے قرآن پشان وڑو کیا سورت پٹول قرآن کی نہ آتوینا کل کوثر دے یو سورت پا قرآن کے دا سے پیدا کی لکہ دا قرآن چی دی تاسو با حق بجانب دی چی قرآن دا خدای کلام دا یو عربو کے خود شعر و شاعری او دا ادبیت شان دیر اچھا بے حد دیر اچھا عربو کی او بیا دا عربو شاعران دنیا بے بلانو لن درتے ہیں عربو کی ادو جی نہ کہے داغی پلار شاعر و ابو نواس نام ہے امرأ القیس نام ہے اور نور شاعرانو پاغا زمانہ کی ابو نواس وغیرہ عام ډیر لوی لوی خلقو خدا امرأ القیس چې و د شهرت ډیر شوی و، دنیا به د شعر ته غوږی خو، دنیا به د کلام ته غوږی خو. دا نور شاعران چې د دوی ور سره کینه او حسد پیدا شو چې دا څنګه پرون را پیدا شوی دی او نن چې د ټوله دنیا د منی او مونږ اړو سو په سړو کې نه اچي ورازي چې مړی
که خیال مو کې لکه مونږ خلکو چې په هیڅ صرفه نه کوو، پیسو د پاره مونږ سړی مړ کوو، کور د پاره مونږ سړی مړ کوو، ځمکې د پاره مونږ سړی مړ کوو، هیڅ په هیڅ مونږ سړی وجنو. دا مرداری خو د پخوانه داسې را روانه ده. یو طالب ما سره سبق ویلو نو د دې کافرو ذکر راغی نو ما ته وی چې زمونږ په دې مشرانو کې هم چېرته کافر تیر دي، معلوم ټول د هغې اولاد یو که نه، او چېرته ځای په ځای سره نیکونه غر کر پر ټر نیکه دا ټول چېرته مسلمان شوی دی. ویل زه اوس پوه شو مال ولې ویل ما کې کله کله د خر رګ ټوپ و، د خر رګ را کې ټوپ وی نو ما وی چې دا چل څه دی، خو نن پوه شم ویل مولوي صاحب چې زما مشرانو کې درته غټ کافر تیر دی، نو د هغې یو رګ وی ما کې را روان. نو دا دې پښتنو کې چې د خر رګ ټوپ وی که نه نو څه اثر خو یې که نه. دې امرؤ القیس ته سازش جوړ شو چې مړې کوي، چې دا د خلکو روح ټول زمونږ طرف ته شي. که خیال وکړئ په قرآن کې دا قسمه سازش یوسف علیہ السلام ته خپل وروڼو هم جوړ کړی. خیال م راغی یوسف علیہ السلام چونکې د پلار ډېر خوښ او بیا یې چې خوب ولیدو او پلار ته یې ووی نو دې وروڼو یې وی چې واه واه اوس خو یې لا خوب لیدلی دی، او پلار ته وی چې انی رأیت 11 کوكبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین، نور او سپوږمۍ او 11 ستورو ما ته سجده وکړه. دا د پلار روح زمونږ ناړی او ځان ته کوي. نورونو یې سازش جوړ کو او دې بوتلو په کوهي کې واچو. خیر که زندگی وا دا قصه به بیا درته چرته وایم. اوس خو پورا اسلام را روان دی، کېدی شي لوډ سپیکر یې بند شي جوماتونه. وایي تشه خطبه به پکې د عربي وایي، نورې خبرې به نه کوو. هغه تالی سټ مولیانې چې غوښتي هغې وله مشوره ورکړې ده داسې چې دا مولیان چپ شوي ني تاله خیر کېږي نه. خیر خو به درته مولیان جوړ کړي، د اسمان د طرف نه خیر به درته څوک جوړوي، د زلزلو خیر به درته څوک جوړوي، د سیلابونو خیر به درته څوک جوړوي. دا ملک په یو قسم د خدای د قهر په لپیټ کې نه دی، دا په مختلف قسمونو کې. تاسو ولید هغه شپه په 5 بجې زلزله خدای وښوده درته چې د ناس په خوب وده په پالن کې بې اختیاره دې په بار سړک ته رایستی شم او خپله نامه در باندې اخیستی شم. هغه پلیتو او هغه بېدونو هم یا الله خیر چغې ووالې چې خدای سره یې رابطه او تعلق بلکل نشته. ښځې او نر سړکو ته او لارو ته راووت. نو خیر دا د تالی سټو په لاس کې نه دی چې خیر څوک چاله جوړ کړي، خیر د خدای په لاس کې. او خدای خیر هله کوي چې مونږ هم څه خیر وکړو که نه. خدای خو درته باران وکړي، تا ته وایي ته پکې قلبه وکړه، ته پکې تخم واچوه، ته اوبهخوري کوه، ته ساته څوکیداري کوه، هله به فصل کېږي. په تش باران باندې غنم کېږي، په تش باران فصل کېږي چې څو پورې تاسې لاس پنی وهلي. نو عزیزانو عرض مې دا و چې خیر صرف د هغه مالک حقیقي په لاس کې زما په سترګو سترګو کې کېږي. الله دې ما په دې نه ګناهګاروي، خو زما په سترګو سترګو کې کېږي یو عظیمه تباهي په دې ملک. عظیم طوفان یا به زلزلې وي، بیګا د شپې 2 بجې زلزله بیا 2 ځل شوه، یا به زلزلې وي، یا به داسې طوفان راشي لکه قرآن کې راغلی دی چې القارعه القارعه وما ادراك ما القارعه يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. دا سړی به وګورئ چې د ملخانو غوندې به په اسمان کې الوزي، د آفت باغس. دا غرونه به وګورئ چې د ډنډت شوي وړی په شان به په اسمان کې الوزي. خدای داسې نشي کولی.
کم زور دی چې خدای تا راونیسي او هغه زور به تا بچ کړي چېرته شته کم طاقت دی چې تا خدای راونیسي او هغه طاقت به تا بچ کړي نو عرض مې دا و چې دا شاعران راټول شو او دا شاعر پسې چل بوتلو چې راځه دلته مشاعره ده تللی دی ورسره چې ځنګل ته یې بوتلی دی رانیولی ویل که څه کوئ ویل وجنو دی ټول خلق ویل تا مسخر کړي دي او زمونږ څوک نوم نه علي چې تا مړ کړو چې دا خلق مونږ ته مخه وی چې ښه وی ښه ده وجنئ خو مې وجنئ خو زما کور کې دوه لوڼه دي او زما یو سوال جواب باغه لوڼو ته ورسوه ویل ډېره عربو کې د وفا د وعدې وفا ډېره زیاته وه نو اوس خلق وی عرب داسې شو عرب داسې شو عرب زمونږ د وجې خراب خالص عرب چې دي اوس هم زمونږ دا مبارک قدمونه چې ور اوږده شو نو مونږ ته چې ګوري هغې خراب شو تاسو ته مې قصه کړې وه هغه پاکې نه پلیته ښه وه کړې مې وه نو ښځه چې کور ناسته وه کومې ښځې به ترې تپوس وکړو خورې دا ولې دی به چې ورته کنځلې وکړي هغې به هم چغې کړي چې تپوس نه تپوس ښه و تپوس نه تپوس اب هم سرسام شو مونږ ته چې ګوري هغې خراب په پاکستان کې د عیاشۍ اډې ورته چا جوړې کړې وي چراګاونه ورته چا جوړ کړي په 3 لکه روپۍ په ټپوسان او مارغان څوک خرڅوي 400 پین او د پوډرو ډیپوان چا کولو کړي او د هغوی ملکونو ته وړي د هغوی ملک کې خو هېڅ هم نشته خو چې څه ګندې ته وله وړې که هغه تباه شو ستاسو د لاسه تباه شو د یو څو کسو مالداره کېدو دپاره ټول ملک د خدای په عظیم قهر اخته دی یو څو کس بیا د ملک نظام او قانون هیڅ نشته تاسو وګورئ قدم بیرته د ډمتوب دکان دی قدم بیرته د دې کنجرتوب لیسن چا ورکړی دی ډمې له د بدفعلۍ لیسن څوک ورکوي ډمه له د ګډېدو اجازت څوک ورکوي په چکلې باندې ټیکس چا لګولی دا چا کړي پخوا خو به خلقو د روا او ناروا تپوس د قرآن او حدیث نه کول اوس د روا او ناروا تپوس چې دی پولیس تاڼې نه به کې یا به ډپټي کمشنر نه کې د میوزک سنټرو لیسنس چا ورکړی والکه چا چې ټټۍ جوړه کړي او ته پې بورډ ولګی چې دې کې به دننه تشې ډکې متیازې کې تشې به نه کې تاسو په ایمان ووایئ چې ډکې متیازې نه مخکې سړي نه تشې نه وځي تاسو خو دا کار خو به هم کړی که نو په 16-15 نه پوهېږي په ټټۍ بورډ لګېدلی دی چې دې ټټۍ کې دننه غول به کې او متیازې به نه کې نو چې ته غولو ته کښېني متیازې به ستا پلار بند کړي د وی سی آر د دکان اجازت ته ورکړی دی چې دې کې ښه شیونه خرڅوه ښه اخلي څوک د ایغه منډی د ډمې زامن چې دي دا د ایغه منډی د کچنو زامن دا ښه څیزونه لري وی سی آر کتو دپاره دی پې ښه څیزونه کار خو به هله جوړېږي چې د یو شي بنیاد ختم کړي شي بنیاد دی ختم ټي وي ستا په کور کې پروت دی او وجه دې ولا جوړه کړه چې جي زه پې ښه څیزونه ګورم
کینا د پلشتی بچیا کنجرانم لا چرته خسیزونه کتلی ته پی خد تبا پی خگوره او خزا بدی پی سنداگان لڑا بدی پی سنداگان دا شرمی دل عمل کو بغیرت کو گناہ دا ملک دا قانون دا گناہ زمانگ دا گناہ دا چا دا چه پرون گیر چاپیر تے ناستو اول خبر تے لبائک میں اول دیتا ہو گورا چه دا خزے پا شناختی کارڈ فوٹو ضروری دے دا فتوہ چا ورکڑا چا دا فتوہ ورکا دا خزے پا شناختی کارڈ فوٹو ضروری دے زکا چه دوی وی زمان خزے خود دنیا اولی دے دا بازی خزی دی پکی پٹی ولی پاتی شی پریدا چه اولی او زمان خزا چه فوٹو للالا شی اول بے کیمرامین گوری کر کیمرامین تو کی خود ڈمی کر دا بجلیگر مولا خزا با اول ڈم گوری کزون شناختی کارڈ ضروری دے سبا ازا حج لا بوزم چه شناختی کارڈ نہیں دا حج اجازت دوی نور گئی پا دوی سیلای راشد دی دا کم کم غم علاج بکے غرض داده چاڑو خزا پتا پاتی نشی تب چوئے چیز شیخ ما یا ز مولای ما یا ز پرددارم ستا خزی تماشا با اول کیمرامین بیا پا دی ملک شناختی کارڈ تاسو گو رہے سمرا دا بیرونی دنیا خلق چیزی ٹولو شناختی کارڈو نا جوڑ کری دا افغانستان مهاجر چې څومره راغلي تاسو ګورئ زرګونو پکې شناختی کارډونه جوړ کړي شناختی کارډ دې څه شي اکم د ملک د بقا او د ورانی دارو مدار په شناختی کارډ باندې دی الله دې د خبر نه لمبیر او باسي چې دا عذاب چا رئیس دی شناختی کارډ صحیح تاسو کوم ملک دبار خطراتو نہ بچ کر چے گنی چا سر شناختی کارڈ نہیں نہ پاکستان کے بنشی کر دے دے پاکستان کے آغا دا لچر زامن گردی چے تاسو علاج نشی کولے بے بلکہ تاسو ناستی داغی پتالو روٹائے خورئی داغی کیکون و پستیانے خورئی پاکستان تا پر شناختی کارڈ بچ گئے پاکستان کا بچ کی گی اب د محمد رسول اللہ پر جوڑ کری قانون بچ کی گی پاکستان کا بچ کی گی اب قرآن د ملک قانون کے دو باندے بچ کی گی پاکستان پر شناختی کارڈ نہ بچ کی یہ منگا یوٹو یزید لچا فتوے ورکڑے ہوئے چھے امام حسین مڑکا چار کڑی مونور کڑی نو یو مونگا ٹو تپوسو شو چی جی دا او شرم و شر چی دے بلکل جی اس میں مونگ چرتا پیدا کو قاضی ابو یوسف قاضی ابو یوسف غندی مولا با چرتا پیدا کو چی بادشاہ اور ترا گئے تپوس کئی دا مسئلے چی جامعاتو فی نهار رمضان روجے میاشتا دورزی میں جماع کرا اگر تل علیکا ان تصوم شہرین متتابعین دو میاشتے با پرلا پسی روجی فتوی ورکا سڑے لارو چلارو نورو قاضیانو ورطوئے چی حضرت خطا شوئے دے کفارہ کی ترتیب دے اول تحریر در رقبے دے مریا بازادی مریا نو بیا با دو میاشتے روجی نیسی روجی نشوی نیوے بیا بس پیتو مسکنانو تا روٹائے ورکے قاضی ابو یوسف ورطوئے چی خطا نیم فتوہ میں ٹھیک ورکڑی آخو بادشاہ دے زرگون امریون ور سردی کہ اس میں ورطیلے چی مریا آزاد کنو یا ورو جائم ننی وارا ورز بے مریا آزاد ہولے و جتے خواہ خوابے کولے
نه هر سړی ته به د هغه د شان مناسب فتوا ورکړي چې د 2 میاشتې روجې پرله پسې ونیسي او دا د ملا ډوکې پې ودردېږي چې دی بیا په روجه کې داسې کار ونه کړي. به کوم ځای نه مونږ قاضي ابو یوسف پیدا کړ. مونږ خو خان خوی مولیان یو. خان خوی د خان او د غریب تنازع راشي او مال راله ملا صاحب دغسې چل دی خان خوی دا غریب غلو غریب هم لا چرته ملامت کیږي د خان په مقابله کې. د خانانو تاریخ وګوره د نوابانو تاریخ وګوره زمون خر نشته او د دوی زرګونه جیره بزمکې دي د کم ځای نه راوړي او دا همغه دي چې چا په کعبه ډزې کړې وې چا په بیت المقدس ډزې کړې وې چا پیرنګیانو د پاره ځان نه هندوان جوړ کړي وو چا پیرنګیانو د پاره دیرې نړولې وې چا پیرنګیانو د پاره امیر امان الله کافر کړی و. دا همغه خلق دی. امیر امان الله د کفر سکیم چا جوړ کړی و؟ په کوم ځای کې جوړ؟ دا خو هغه خلق. امیر امان الله د کفر فتوی کوم ځای تیارې شوې؟ طریقه یې څه وه؟ مونږ نه خو هر څه هېر شي که مونږ نه خو هر څه خطا شي. دا هر څه مونږ کړي دا زمونږ کرتوتونه وو. دغه خلق وو. امان الله په یو ښځه ډاکټران لېږلو دپاره کافر کړی و. بیا د ښځو سالو هلته بیا چام اعلی حضرت ته غږ نه کولو. ای ولې بیا نه کافر کړو؟ زمونږ کړي. هغه خلق چې چا به بې پردې ښځه ولیده مېړه ته او خاوند ته به کافر وي. اوس مونږ ته وګوره د ښځو منځ کې ناست دي ښځو له لاسونه ورکوه. رسول الله صلی الله علیه وسلم په 3 کاله عمر کې پردی ښځې ته لاس نه ورکړی. مونږ دغه امبرسرو میخو سره په یو سیټ ناست دي. کونسلرانی دوی دی را سره ممبرانی دوی دی را سره وزیرانی دوی دی را سره په ایکسچینج کې راته دوی په 17 ناستی دي په 18 راته دغه ناستی دي 17 ډایل کا پته نه لګي نه لګي نه لګي ګنټه پس به انکوایری आवाजو کې چا بوتلې وې کور دی وران شه. کور د میردین جماعت شت اور او بچرته یو ځای وخت تیرولی شي. دلته د سنډاګانو ورسره په ایکسچینج کې کینولي دي هلته د جینکۍ ورسره کینولي 17 به څنګه اوچتی. اخبارونو کې ورپسې راغی جی ایم صاحب ته اپیل وشو. جی ایم صاحب ته جی ایم صاحب په ټس نه مس نه شو. د څه کې خدای ته وګورئ. زما عزیزانو د هر څه مونږ یو سو پورې چې مونږه خپل ځان کې په خپل انقلاب نه دی راوستی د اسمان د طرف نه به آفت راځي انقلاب به نه راځي تباهي به راځي مونږ به غرقېږو ټول یا به سیلاب راځي یا به زلزلې راځي یا به طوفان راځي او مونږ به د ملخانو غوندې پاس الوزو. که د نوح علیه السلام د قوم غوښې په طوفان کې مارغانو خوړی شوې نو زمونږ غوښې هم په طوفان کې مارغان خوړی شي که نه شي خوړی. که 900 کاله یو قوم ته واش شوی یو نه منلو طوفان پې راغی 1400 کاله چې چا قرآن ته سپک کتلی دي په هغې به هم طوفان راځي په هغې به هم تباهي راځي. خفه کېږئ مه. که تاسو دا ووایئ چې مونږ جوماتونو ته ځو دا جومات دی زمونږ کفره وکړي دا جومات ته لا ځو څنګه چې جومات ته ځي الله دې د هغه نه ډېر ډېر ساته چې دا ډېر ډېر جوماتونو ته ځي. پېښور نه یو سړی تللی او کابل ته یو کوچي سره نوکر و منځونه به یې ډېر کول
منځونه به ډېر کول نو سموده پسې دا کوچي نه چیړی را پټې کړې کوچی ورپسې راغی غټ کوتک ورسره و چې غرب به شو دې دروازې له را پرېښوې راوځه خدای د خونه ورانه په دا ډېرو لمونځونو دا خدای تباه کړ ته خو به په لوړه او په سمه په مونځ ولاړ وې او ایله نتیجه دې دا وه چې راتلې چیلی دې را پټې کړې توبې وباسه په مونځونو هم څوک نصبر کي ډېر لوی مونځګزار چې د جومات نه وځي ته یو سور لوټ خو د سلو ورته وغورځوه چې داسې غلي غوندې دی ورته وګوري ته وغورځوه ته بیا د مونځګزار تماش پرېږده دا پیشو تر هغې پورې شیخ ای چې په مږو نه یي پېښه په دې نه کېږي انقلاب به راولې ځان کې کرانه وستو پاس نه به نه راځي عزیزانو دا امرؤ القیس راونیو نو هغه ورته وی چې زما یو دوه لوڼه دي هغې ته به زما یو پیغام ورسوي ویلې بالکل وعده ده وی زما چې مړ کړي او زما کور ته لاړ شئ نو زما لوڼو ته به دا ووایي چې یا بنتې امرؤ القیس یا بنتې امرؤ القیس ان اباکما اے دوو لوڼو د امرؤ القیس په تحقیق سره ستاسو پلار د دې الفاظو دا معنا بعد دومره زما لوڼو ته ووایي نور تاسو خلاص سړی مړ کړو کور ته راله لوڼو ته په دروازه کې آواز وکړه چې یا بنتې امرؤ القیس ان اباکما لوڼه راووتې او دا دواړه شاعران یې ونیو چې ویني وویل ولې وی تاسو زمونږ پلار وجلی ورته مونږ ستاسو پلار کوم ځای وجلی مونږ خو یو شعر ووایي ستاسو په دروازه کې وینیو پولیس قاضي ته حاکم ته پیش چې پیش شو حاکم ورته ویل چې تاسو سره څه دلیل دی چې ستاسو پلار ده وجلی جینکو ورته ویل مونږ سره دلیل ویلی ویل دوی یو شعر ویلی شعر دی دوی بیا ووایي نو اوس به خبره صفا شي هغې وی یا بنتې امرؤ القیس ان اباکما جینکو ورته وی چې دا نیم شعر دی دې نیم شعر سره بل نیم بیتاډو جوړیږي نه سوا د دې نه چې قد قتل فقاتلا لداکما شعر خو دوی دا ویلی یا بنتې امرؤ القیس ان اباکما قد قتل فقاتلا لداکما وی دې سره بل نیم شعر اډو جوړیږي نه سوا د دې نه چې پلارم قتل شوی دی او قاتلان دغه دواړه ولاړ دي کینی ویل دا شاعران د ټول د عربو راټول شي او دې لومبني نیم بیتي سره د بل بیت جوړ کی نو دوی خلاص کینی زمونږ د پلار قاتلان هم دا دي عربو کې د دې شان فصاحت او بلاغت خزو کې داسې خزو تر دې یو سړی د شاعر ابو نواس نام بادشاہ ته ورننوتو بادشاہ یو وینځه وه هغې وینځې له د سرو زرو هار جوړ کړی او ډېره جوړه کړې سینګار کړې د خیال کړی دی چې یاره دا بادشاه هو دا وینځه یې ډېره خوښه ده نو څه صفت یې د هغه وینځې کړی دی چې ګوره که څېرا کړه بادشاه دغه په مزه کې داسې مستو چې دته یې هم نه کتل شعرونه میرونه یې وویل که دې خیال کړي دا د پخوا نه دا قصه داسې را روانه د اخبار کې چې وګوري یو غټ سړی به هغه چا بل چا سره لګیایي نو دې ګیرو والا ته چې وګوره دوی باسې خوله چینګه کړي داسې تاسو د اخبارونو کې روزانه ګورئ یو افسر به یا صدر صاحب به یا گورنر به که نه هغه چا سره خبرې کړي نو ته ورته خوله داسې چینګه نیولي کتلی به مې تاسو څه شرمېدلي یو مونږه یعنې مونږه د دې قابل یو چې په دې ځمکه ژوندي وګرځو د دې قابل
داسې سړی راکې شته چې هغه وایي چې یاره دا سړی که ژوندی پاتې شو نو ډېر بخیل نه چې ما تاسو نه مخکې سیلاب یوسي او تاسو راپسې یوسي کار خلاص مونږ وجود چې دی دی خو وګورئ دا چواړیان چې پکې ګنګي اچي دې ته څه وایي دا سړک په غاړې چې دا څیزونه جوړ کړي ګټر دی که څه بلا وه دې خو وګورئ په ایمان یې ووایي چې دغه د ګنګۍ تالاوګی چې دی د چا پړه پروت یا د چا کور سره جوخت دی هغه له به ارام ورشي چا سره چې د غلو ډیران جوخت پروت نو موږ خو د غلو ډیران یو د ځمکې له به څنګه ارام ورځي مسله خو دا ده چې مسلمان سړی په لار روان نو دیوالونه هم ورته دوا کوي په ځمکه چې روان یې ځمکه هم ورته دعا کوي ملایکې چې ورسره رواني ملایکې هم وایي چې یا الله ده له اوږد عمر ورکړه خدایه دی ډېر ښه لره خدایه دی آباد کا خدایه دی داسې ته په ایمان یې وایې چې مونږ په ځمکه روان یو دا ځمکه به څه وایي چې خدایه دا پلیت مانه لرې کا وایي به که نه ملایکې به وایي چې خدایه یو بد خنزیر روان دی مونږ ترې لرې کا زمونږ سره چې کوم ملایکې دي کرام کاتبین چې زمونږ په اوږو ناست دي دا ټوله ورځ زمونږ څه لیکي د ښي طرف ملایکو له چېرته لمبر هم راځي چې یو نیکي مو لیکي دا لمبر ورته راځي ټول هم دا د ګس طرف به لګیا لیکل به کوي د ښي طرف غریبانې به وي خدایه څه پلیت سره اټیک شي بیا د نیک سړي مرګ خو خدای باندې قسم اسمانونه هم پې جاړي سعد ابن ابي وقاص چې مړ شو رسول الله وی اهتز له عرش الرحمن نن د په مرګ د خدای عرش مجر پیغمبر چې ویلي موت العالم موت العالم د عالم مرګ د عالم مرګ یا زمونږ غوندې عالمان چې مړه شي نو ټول عالم مړي مونږ خو خزلي کوړه کور چې سړی جارو کړي خزلې کور کې نه پرېږدي بارې غورځوي نو مونږ خزلي یو مونږ به خدای په جنت کې څنګه پرېږدي تاسو رښتیا ووایئ چې کور ته څوک خزلې نه نباسي کوړې خاشڼه سوټې دا کور ته نه نباسي نو که ته کور ته سوټې نه وړې نو تا سوټه به خدای خپل کور ته څنګه بوځي ته خو سوټه یې که نه ته د خپل ګریوان کې وګوره ته خو سوټه یې او بیا سوټ هم چېرته د سپي سوټه یې هغه بدبویه چې څوک در نږدې کېدی نه شي د غوا میخي سوټه خو بیا هم ښي چېرته سپیا کې خو ته جوړی شي که تا به خدای جنت کې څنګه پرېږدي په کم فریب او دوکه کې پراته یې عرض مې دا و چې هغه ابونواس د بادشاه د هغې وینځې ډېر صفت وکړو هېڅ یې ورته ورنه کړ او نه یې ورته وکتل د ابونواس بهر راووتو د بادشاه په دروازه یې ولیکل چې لقد ضاع شعري على بابكم كما ضاع عقد على خالصا ضاع ضایع نه دی ضایع شو او بس شو شیرونه زما ستا په دروازه کې بادشاه كما ضاع عقد على خالصا لکه چې تا بس کړی دی دا د سرو زرو امیل د خالصي وینځې په غاړه کې وینځو له څوک د سرو امیلونه ورچي لکه تا چې د امیل بې عزتي کړې د وینځې په غاړه کې داسې زما د شیرونو بې عزتي ستا په دروازه کې وشوه سینتریانو وکته چې دا شعر ابونواس ولیکه لاړه دننه راپورټ وکړو چې ابونواس خو داسې شعر ولیکلو بادشاه یې ورشي راوینیسي چې راوینیو دی چې دننه ننوتو نو ضاع عین به چېرته هم که کتلې عین داسې لاندې خپئ ټیک ده داسې نو دی چې ننوتو نو د دې عین نه لاندې دا خپه داسې میټاو کړه نو چې عین نه لاندې خپه میټاو کړي نو پاس حمزه پاتې شي خیال هم کړی پاس حمزه پاتې شي چې ورننوتو بادشاه ورته دا څه دي لیکلي بار وی څه مې لیکلي وی لقد ضاع شعري على بابل وی بادشاه سلامت دی په خپله لږ وګوري چې بادشاه د غسې نه راپاڅېد چې راغی عین نه و حمزه کړی او ته خو لاندې ته خپه والې وه بیا یې دا معنا شو چې لقد ضاع په تحقیق سره خوند وکړو شعرونو زما ستا په دروازه کې
لکه خوند کړي امیل د سرو زر استاد وینځي پګاره عقل دې حد ته رسېدلی او د عربو په دې خبره پوهېږئ یعنی یو عین د خپې والو سره به دنیا په بله واړوله دا د دې قماش دنیا او عرب موجود وو خو د قرآن مقابله چا ونه کړی یو را پاسېد وی زه د کوم صورت مقابله کې صورت جوړ کړم وی دې صورت چې والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود اچرا پاسې ده والنساء ذات الفروج بس خدای دې غرق کړي د دې داسې مثال لکه رحمان بابا کلام نن 300 کاله مخکې تیر پښتون دنیا به د عبدالرحمان بابا غوندې انسان پیدا نه کړي پښتنو کې شاعران ډېر اوس هم پکې شته شکل ته وګورئ رحمان بابا غوندې یو بدمزاج هغه دا ست شعر زده غوندې زه درته جوړ یو ورته وی دې پسې جوړ کړه چې سر زما سامان زما سر زما سامان زما زار شتر جانان زما زار شتر زما سر زما سامان زما سمرم چت کلا سرو ما په یار قربان د عشق تقاضا ده سر زما سامان زما زار شتر جانان زما زار شتر جانان زما سر زما سامان زما دی چرگان زما گرزی پډیران زما گرزی پډیران زما چرگی دی چرگان زما تاسو اوس په ایمان وای چې دا کجا سر زما سامان زما زار شتر جانان زما او کجا دا نو عرب به داسې فعل کېده د قرآن د اعجاز او داغه د شان مقابله کې الله ورته وایي چې ان کنتم فی ریب مما نزلنا عبدنا فاتوا بسورة من مثله یوازې تاسو نه ودعوا شهداءکم خپل مشران ټول راوغواړئ ټول عرب را جمع شي وان لم تفعلوا او که د قرآن مقابله مو نه کړه نو ولن تفعلوا چرې به هم پاینده زمانه کې ونه کړی شي 1400 کاله وشو د قرآن د یو ادنا صورت غوندې صورت چا جوړ قرآن د حقانیت دلیل خود کلام د قرآن چې دا په دې دلیل دی چې دا د خدای کلام خبرې ډېرې دي ان شاء الله عزیزانو یو ضروری مسله پیښه شوه دا زمونږ د دې جماعت د دې محراب شاته یو کور دی د یو بیبي چې دا کور هغه ټول یا نیم هغه وایي چې په څومره ستاسو کار کی دا دی جماعت سره زما د مور او پلار پاروا شریک زمونږ بالکل د دې محراب شاته چې کوم کور مونږه مستریان وغیرہ وغیرہ چې راوسته او سوچ هم ورته وکړ نو بله اس طریقه نه جوړېږي سوا د دې نه چې دا کوټه دا ټوله ډاګه کړو او هغه ځای هم پکې راننه باسو دا برنډه او دا حال او هغه ځای دا ټول یو حال او بیا مخامخ داسې هغه دیوالونو غاړې ته یو ګیلري راشي دلته دې چت د پاسه یو چت بل واچولی شي او دې منځ کې ګیلري جوړه شي تقریبا دې باندې 4-5 لک روپۍ خرڅ کړه
زه خو خپل ځاني نه چندې کومه، نه مې دا نفس مني چې واچو ایماندارو جومات له چنده. دا کار زه نه کوم. که خدای په قیامت کې په دې راونیو چې هغه جومات له د چنده روپۍ چې اچولې وه، نو خپل کور دې په څو جوړ کړی او جومات له دې روپۍ که نه جي. یا ډېر خلک ورپسې بدم وایي، دا چغې وایي او خلکو غوږونه یې وخوړه او فلان. نو که زمونږ کور جوړېږي او مونږ داسې تندی نه ترش کړی لکه چې جومات جوړېږي او سړی تندی تروش کي کوي، یا په جومات کې سړی ایمانداري او اخلاص ونه کړي. دا ټوټه شوه که نه، دا ټوټه به خدای جنت کې څنګه کړي. نو عزیزانو ما نه چندو کیسې شته او نه یو برادر دی چې هغه خپل حده پورې تقریبا 50,000 روپو وعده ما سره کړی، باقی پیسو که تاسو کې څوک وي اوم داسې نه به چندې کوو، نه به څادرې ګرځوو، نه به رسید بکونه چاپ کوو. 2 لکه روپۍ سره دست چې زمونږ لاس ته راشي، 500 نه علاوه 1.5 لاک روپۍ چې نورې راشي نو بیا ورانوم، نو بیا به خدای په خپل اسباب جوړ. او دا ټکې ماری ممبکي ماری داسې مې یو پوزیشن تاسو ته وښوده چې په دې زمانه کې یو زنانه را پاسېدل او په دومره عظیم فتنې وخت کې کور جومات ته وقف کول، دا د عقل نه بار خبره. خدای راستی که زم وکم چې کروڑ ځله ملا یم چې زه یم نشم، نو دا د عقل نه بالکل بار ده. او ما ته یقین دی چې خدای پاک به نور اسباب هم ورته جوړ کړي چې د وفات میاشت راشي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم منل چې دي هغه چراغان ته وایي، هغه چراغان چې په اوټلو یې موکي، چا کې چې دننه زنا او شراب څکلی کېږي، اوټلو والا هم چراغان کړی چې نن عید میلاد النبی دی یا جشن میلاد النبی دی، په اوټلو هم چراغان شي. چا کې چې دننه زنا کېږي او دننه پکې شراب څکلی کېږي، په بینکونو باندې هم چراغان کېږي، په بینکونو چې چا کې دننه ټول نظام د سود دی، ټول نظام پاغین چراغان کیږي چې نن جشن میلاد النبی دی. عزیزانو په صدر کې په کلب هم چراغان کیږي، هغه کلب چې د جشن پاکستان په شپه باندې دوی پکې بربند ګډیږي او د ښځو پرتګونه یو بل سره بدل شي، پاغیم چراغان. په پیښور کې کینټونمنټ بورډ والام په کابلای کې په خپلو دکانونو چراغان کړو چې جلوس برازي د بار وفات چې مونږ هم ورته چراغان. هغه کینټونمنټ بورډ چې کوم د ظلم اداره ده په صدر کې سټیډیم سره غریب سړی د کبار بنین خرڅولو ته نه پرېږدي، چا بېګاله پې بال بچ ته روټۍ وګټي. غریب دکانداران دکاندارای ته نه پرېږدي چې د دوی کور ته دړی دړی چکه نه تلی او د دوی کور ته 2 سیره شوده نه تلی او د دوی کور ته سیر ملئی نه تلی. هغه د ظلم ادارې چراغان کړو په خیبر بازار کې په خپلو دکانونو باندې چې نن جشن عید میلاد النبی دی. په سرکاري بنگلو باندې چراغان شوی
هغه بنگلې چې پاس د رسول الله چراغان لګېدلی دی او لاندې پکې ښځو جنکو هلکانو سال جوړ کړی. تاسو خیال را نو عرض میں داو چې سو پورې اسلام د سادګۍ نامه وه، خو اسلام چې اوس معامله چراغانونو ته لاړه، خلقو دا خیال کړی دی چې په بارا وفات کې جلوس وباسه او بیا څنګه جلوس وباسه. په پېښور کې چې کوم جلوس وته پېښور دا جلوس د پېښور سیدان وباسي، نو پریړه کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم گنبد خضرا جوړ کړي او په بل ریړه کې د پیرانی پیر صاحب قبر جوړ کړي. نو دا قوم دا بے ضمیره قوم، دا بے غیرته قوم، دا د اسلام نه لرې او باغي قوم. دینه پس بم زه د پېښور په پښتنو او مسلمانانو باندې فخر کوم، یا به ووایم چې دا یو باضمیره قوم دی چې کوم قوم د 12 په شپه باندې د کوثر نیازي تقریر تم ناست. دا هغه کوثر نیازي و چې د رسالې ایډیټرو بوټو راوستو، سړی ته جوړ کو، ممبر یې کا او بیا د ټول پاکستان د مذهبي امورو وزیر کړی. 9 کاله د مذهبي امورو وزیرو په پاکستان د بوټو د مرګ نه وروسته جګړه د بوټو ښځې سره په دې راله چې زمونږ کوم فنډ چې پروت دی زه به د پیپل پارټۍ چیرمین یم، دا فنډ به زما په لاس کی. هغې ورته ویل ښځه زه یم او فنډ به ستا په لاس کی، تاړو چیرمین نه په دې ورسره وران شو په پیسو. هغه بې ضمیره اوس بیا ګرځي لکه یې سنډ وهي را سنډ وهي او چېرته غوړه دنباله به ګوري او پکې به ورټوپ کوي. د پېښور خلک د هغه تقریر ته نه، دا خلق دی، دا بني آدم. یو قوم چې دومره بې ضمیره شي دومره، او نن ما ته بېګاره ته چاوي چې هغه په تقریر کې ویلي دي چې کم دی هغه اسلام چې راغی کم طرف نه را روان دی. مال ورته وایه چې د کوثر نیازي په کور را روان دی. ته هم 9 کاله د ټول پاکستان د مذهبي امورو وزیر وې، ته ولې نه راوستی چې ته په بل تنقید کې؟ مونږ ګوګوان یو، مونږ وایو چې څه حق خبره یې وکړه، چې حق خبره یې وکړه، حق یې ووایي. دا ځوړندول غواړي، دا ځوړندول غواړي چې پرون ټول ملک ستا په لاس کې و، ته ولې په ملک اسلام نه راوستی چې ته په بل تنقید کې؟ خبره ده که اوبه زما لاس کې دي د اوبو کټورې او ته ورته تږې او ما در نه کړې او ته د تندې مړ شوې، او زما د لاس نه چې کټورې لاړ شي او بل سړی بیا زه ورته وایم چې کم دي هغه اوبه، راشئ دې ظلم ته وګورئ، اوبه شته او سړی د تندې مرې ولی نه ورکوي. تاسو به وایئ ما ته چې ستا په 9مه پېړۍ نالت شه، ستا په لاس کې یو کټوری سړی در نه مړ شو، ته بل ته څنګه وایې چې ولې هغه ته اوبه نه ورکړه؟ تاسو هغه خلق یې، خفه نه شئ. ضمیر نه لرئ، څه اصول نه لرئ، څه ذهنیت نه لرئ، څه عقل نه لرئ، څه فهم نه. عزیزانو دنیا کې چې د کوم قوم اصول نه قوم عمر له تباہی او ټکرې خوري. اگر مونږه عمر له به تباہی ډغرې به خوري. دا مې درته بار بار ویلي چې څو پورې قوم د قوم اصول د اصولو د جناب محمد رسول الله پشان کړي نه دي او دې ملک
او دې قوم خاوره زکتا نو کمرم راشي په قبر می متیال تو پرې چې دې قوم خپل اصول جوړ کړي. عرض مې داو چې دین د جشنونو نامه نه ده. بیا په دغه ورځ لاندې سړي روان دي او په کیسهخانه کې پاس نه په ښځې ګلونه راشي. مونږ او شیعو کې څه فرق پاتې شي؟ پیرانی پیر صاحب منل دې ته وایي چې د هغه قبر په ریړه کې کېږده او په ټول ښار کې ګرځوه. دې ته پیرانی پیر منل وایي. دا روټي خلاص په پېښور کې دا د قبرونو حاصلات خوړونکي، دا قبرونو نه خدایان جوړونکي، دا الواخواره تالي سټ چې دي دوی وایي دا دیوبندیان زیارتونه نه مني. دیوبندیانو غوندې ایمان به په ټوله دنیا کې پیدا نه کړي. دیوبند خو هغه ځای و چا یو قلعه و د هغې ځای نه به لندن ویشتی کېده. دا بریلیانو ایجاد چا کړی دی؟ زیارتونه نه مني. زیارتونه چا څوک مني پکې ناست دي که نه؟ څوک پکې بنګونه سکي، څوک پکې چرسونه سکي، څوک پکې صاحبه بر امام صاحب چې مني چې لاړ شي هلته جواري وګټي نو الله لطیف کی بری، او چې جواری بیلی او راشي اوه بر امام گیا چھوڑس مایا بر امام کی تے انجے کدھر توتا دبا ہے چرتا تو تی خخ کڑے دے بر امام بری جواری بیلی تا زیارتو نہ مانے. زیارت منل دیتا ہوئی، زیارت منل دیتا ہوئی جدا لپنگان او لچگان راجم شي او ډولکی والا مخکی کې او شکور ور سره او په دکانونو تیریږي او ډولکی غږی او جنډي نیولي. صحیح نظام چې د ملک راغی بیا به ته جنډه څنګه لاس کې نیسې او په بازار کې به ډولکی څنګه غږی او بیا به د دکانونو نه چندې هلې او بیا به څه چل دی د پلاني بابا عرس کومه دا به رانه څنګه وکړي. لاړه صاحبه وہی وہ دل ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا، وہ دل ہوا ہوئے کہ پسینہ گلاب تھا، اب عطر بھی ملو تو محبت کی بو نہیں. خلق امرشو اس خود کا د ملک مشران څوک دي؟ خو یا هغه څوک چې د چا حکومت په لاس دي، یا هغه څوک چې څوک درته په محراب کې ودرېږي، یا هغه څوک چې څوک په خلوت کې ناستي، پیر صاحب، امام صاحب او برسر اقتدار صاحب. دا درې کسه د قوم او د ملک او د خلقو مشران دي. نو د حکومت حال مو ګورئ او د مصلح حال مو ګورئ او په خلوت کې چې ناست دی د هغه حال مو ته ورشه ورته وایي جی د زوی واده مې دی او تاسو به مې بوتلي وی خو لږې تماشې وماشې دي پکې نو مناسب نه ګڼم خو دعا راته وکړئ. نو په خلوت کې درته لاس وچوکړي الله دې برکتي الله دې اډم هم برکتي کړي چې کومه به ستا د زوی واده لرئ. دا دعا تاسو خیال رہے. نو عرض میں دا دے چې معاملہ او دونوں طرف سے آگ برابر لگی ہوئی، دونوں طرف سے آگ برابر لگی. دین عزیزانو د نمائش نامه نه ده. پیرانی پیر دا ډېر لوی سره، دا ډېر لوی ولی، دا ډېر لوی صاحب کرامتو. تقریر کولو د جمعې ورځ وا په منبر ولاړ د اسلام چې کومې ډوبې بیړۍ رئیس کی تاسو خدا مشوره کړې چې یاد یو لسمې ځوانه راوړه ښځې مو هم دا وایي ښځې مو چې چرګې لاندې هګۍ ږدي نو یولس هګۍ کېږي نو دا یولسمه بچی چې دی دا یولسمې د ځوان نو چې یولس بچي راوځي نو یو چرګوټی یوسي چېرته سید لیور کې وایي چې دا د یولسمې د ځوان د یولسمې ځوان په نوم باندې دي چې چرګه چیلې الوا پراټې روټۍ څه ومنل او هغه چا وخوړه هغه د خنزیر نم زیات پلي ځکه چې نظر
دا عبادت ته او عبادت د غیر الله په نوم باندې کفر او شرک که یو سړی برای راست د انسان په نوم باندې ګډ نظر کړ یا د خوراک څه شی نظر کړ یا بل نظر کړ هغه په بسم الله الله اکبر چې په لفظ الاول ولالکم نه پاکي نن دا ټول پښتانه په دې قهر اخته لارای والی پیر بابا ګډ مې منله ګډ په کې واچي تلار شي دا پیر بابا ګډ دا ټول آرام خواره او مردار خواره مونږ هم مردار خواره ته چې جمعات لراوړې ما در نه تپوس کړی دی چې هلکه دا دې کوم ځای نه راوړي کړی مې دی کوم ځای نه راوړي دي خو درته معلوم دی چې دا پو حرامي دی راوړي دي که نه زه تپوس یې مه کوه بلا ورپسې اوس که ملا په جمعات کې دا تپوسونه شروع یو جماعت کې به مولا پاتې نشي تپوس څه کوي